خیبر جمرو تخته بیک چیک پوسټ باندې ترهګرو حمله کړې ده د کوم په نتیجه کې دوه اهلکار په حق رسیدلې دي د سکیورټي ذریعو تر مخه پمړ شو تنانو کې یو ایف سی او یو پولیس اهلکار شامل دي د ذریعو تر مخه پیښې وروسته فورس بھرپور جوابي کاروایی کړې ده خو له بده مرغه ترهګر په تیښته کې کامیاب شوي دي پولیس ذریعو ویلي دي چې د پیښې ځای ته پولیس لویه نفری رسېدلې ده چېرته چې هغوی سرچ آپریشن شروع کړی دی خیبر جمرود د تخته بیک چیک پوسټ باندې ترهګرو حمله کړې د کوم نتیجه کې دوه اهلکار په حق رسیدلې دي سکیورټي ویل ذریعو تر مخه پمړه شو تنانو کې یو ایف سی او یو پولیس اهلکار شامل دی د ذریعو تر مخه پیښې وروستو فورس بھرپور جوابي کاروایی کړې ده خو له بده مرغه ترهګر په تیښته کې کامیاب شوي دي پولیس ذریعو ویلي چې د پیښې ځای ته پولیس نفری رسېدلې ده چېرته چې هغوی آپریشن شروع کړی دی